افغانستان ته د قطر د صدر اعظم او د بهرنۍ چارو وزیر محمد بن عبدالرحمن آل ثاني تر سفر وروسته د امریکا د بهرنۍ چارو وزیر انتونی بلنکن د خپل قطر سیاستر په ټلیفون خبري کړی دی د دغه دوهو هیوادونو د بهرنۍ چارو وزارتونو د جلا جلا ایلامیو په خبرولو سره څرګنده کړي چې په دې خبرو کې د نورو موضوعاتو تر څنګ د افغانستان په مسلې هم بحث شوې ده کته هم پیلامی کې پر افغانستان د بحث ډیر جزئیات ندی ورکړل شوی خو د امریکا د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان په اړه د قطر له دوامداري همکارۍ مننه کړې ده د قطر د صدر اعظم په مشي او پلاوي د جمعه په ورځ په کندهار کې د طالبانو لرییس الوزرا محمد حسن احمد او یوش میرنور طالب چارواکو سره وکتل د طالبانو د حکومت بیان زی بولو مجاهد په خپل ټوئیټر باندې لیکلي چې آلسانیه او د قطر د سخباراتو مشر ل طالب پلاوی سره د یاد هیواد د لازیاتو همکاري په اړه خبري کړي دي د چارویوش مشننونکې د طالبانو او لويدي ذ تعامل پټینګکې د قطر رول مهم بولی دا جوات د پدې سترې پټوارانه سوسې قطر په دې ورستې او کېهرات د افغانستان برخلیک ټاکلې رول لوبوي اوب طالبانو د دفترال تاو و و او وسمست او د سولې پروګرام د ټولنړی لخوا راته خبر مديريات که او په زمن کې قطر الغربیه او دون سره نو توصل حمله زیاتې کړي قطر له پخوا څخه طالبانو ته په دوحه کې سیاسي دفتر ورکړی او له دغه ډلې سره نږدې اړيکي پالي همداشان قطر د رواني میلادي میاشتې په سر کې د افغانستان د وضعیت د ارزولو لپاره د یو نړیوال کانفرنس کوربه وو د امل ګرو مللونو د عمومي سرمنشي په ناغه په دغه جوشوي کانفرنس کې چې افغانستان لپاره د شمول څخې د زیات هیوادونو ځانګړي استاذو ګډون کوي وو د طالبانو د حکومت له خوا پر افغان میرمنو پر لسې محدودیتونه وغندل شول بلخوا ای ان ای خبري ایجنټس د افغانستان لپاره د روسي د خاص استازي زمیر کابلوف په حوالہ ویلي چې د سیمې د هیوادونو لومړیتوب په افغانستان کې د همشمول رهبری رمسته کول دي دګرستاني د کابل وف له قوله زیاته کړي چې د سیمه هوا دونه روسيا چین ایران پاکستان هند او د مرکزی اسیا هوا دونه په دې باور دی چې په افغانستان کې لومړی ته باید د همشمول رهبری را مستقبل وي او د دې ډول جوړه را مستقبل به د میرمنو د حقوقو د مسلې په شان د نورو مشکلاتو د هواری دوله عمل شي طالبانو پر افغانستان له واکمنې دورسته پر میرمنو صح کوی دات لګولی او دغه محدودیتونه د دې عمل شبیږي لږه وځلو افغانانو سره د مرستې رسونې رس لړۍ له خانډ او ځان سر مخشي د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د خړو د پروګرام مشره شاوې لی د اسکای نیوز په امریکا کې ویلي چې د افغانستان کابو نیمه نفوس لږی سره مخ دی تر اوسه هم د ناهیلې وريزه خورره ده لکه څنګه چې تاسو وویل کابو شل ملیون کسان کافي څه نه لري او هر ورځ په لوګوی دیږي څلور ملیون ماینده او ماشومان د شدید خورځواکې لخطر سره مخ دي اصلا د مرګ لخطر سره مخ دي طالبانو که څه هم د ملګرو ملتونو پر خزینه کارکونکو محدودیتونه لګولي خو د خړو نړیوال پروګرام په افغانستان کې د مرستې رسوونی بهیرته د خزینه کارکونکو پستانیدو د ټینګار پترس کوي چې د ادارې له افغانستان څخه د وټلو هوټ نلري سمې ولا جلانزای د امریکاګ